هغه کسان چې ویب ډیولپر شي د زما پیغام د غور سره ووري. موږ په یولرنا کې تقریبا لس نه ډېر کورسونه لرو چې هغه پی ایچ پی ده، لاراویل دی، که هغه جاوا سکرپټ دی، که هغه فرنٹ اینڈ ټو بیک اینڈ ټیکنالوژیز غواړي ولولې، موږ دا ټول کورسونه لرو. زه منم تا ته پوهنتون کې ډېر شیان درس درکړي، لیکن بیا دې هم بین المللي مارکیټ ته نشي تیارولی. لیکن یولرنا هغه پلیټفارم دی ته پکې درس ووایه، او که ستا درسونه د انټرنیشنل مکمل سټنډرډ سره برابر نه، بیا راشه خپل شکایت موږ ته مخکې کړه. همدې دپاره موږ په یولرنا کې ټرایل سیستم لرو چې ته فیس ورکې په خپل کارت باندې، ته درې ورځې وخت لري چې ټول پلیټفارم او درسونه وګوري. چې خوښ دې نه شي بیرته ځان کینسل کړه، تا نه موږ یو روپۍ هم نه اخلو. که ته په داخل د افغانستان کې، نو ټول کال دپاره موږ نه تا نه فقط 15,000 افغانۍ اخلو. زه منم چې ورډ پریس نن سبا خلک زر $100 د میاشتې فیس اخلي، او همداسې نور درسونه د لارې کراو، سفر، په واوره کې ګرمۍ کې تګ، دا مه حسابوه. ته کول شي خپل کور کې ناستې او ویب ډیولپر شي، او په آنلاین په هر ځای کې کار وکړي. دا مهارتونه ټول په یولرنا کې شته. که غواړي ویب ډیولپر شي، که هغه فرنٹ اینڈ وي کو بیک اینڈ وي، نو همدا اوس یولرنا ته راشه او امتحاني یو دفعه وګوره. که خوښه دې نه شوه بیرته لاړ شه. اقلا زموږ دعوت دا ومنه چې راشي او زموږ درسونه وګوري.